ملا بادر ملا ملا بارما خونتا خواست کوم چه دای راسی و تاسو تخبلا وینا وابره دیم نر ملا بادر ملا بارم نر ملا بادر ملا بارم ملا بارم نر ملا بادر ملا بارم ملا بارم نر پشتون بادر پشتون منظور پشتون منظور پشتون نر پشتون بادر پشتون منظور پشتون منظور پشتون کشانی کشان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسول الکریم د پښتون افغان د ډېرې ننګیالۍ او بریالۍ خاورې سپین زرو دلته زموږ سره پر سټیج ناست د پښتونخوا ملي عوامي پارټي مشران د عوامي نېشنل پارټي مشران او ورکران او مظلوم ولسی تحریک او پښتون قبایل جلګه د ټولو کارکنانو او مشرانو شکریا ادا کوو چې نن په یو داسې توره ورځ کې چې نن په ټوله نړۍ کې چې هر ځای پښتون دی هغه ډېر مصیبت زده دی ډېر غمجن دی ډیر پریشان دی ځکه چې پاکستان یو ریاست دی یو ملک دی یو بادشاهي جوړه ده په دې ملک کې خپل آئین شته خپل قانون شته خپلې ادارې شته نن د دې ملک چې کومې ادارې دي اغا ټول مفلوج دي چاندې دارو پر دې ټول نظام او پر دې ټول سیستم باندې قبضه کړې ده د جبر قانون او د ظلم قانون یې په مخه اخیستې دي او پر ټول پښتون قام او پر پښتون وطن باندې توره ورځ داسې ورځ مسلطه کړې ده چې هر پښتون دا چې په کومو مصیبتو باندې اخته دي د دې مثال په ټوله نړۍ کې نشته عزیزانو په پښتو به موږ سر سره خلاصوو موږ د دې ملک دښمنان نه یو موږ دلته د پاکستان د پوج مخالفان نه یو موږ د ایسای د امای چې کومې ادارې دي دلته وابدا ده دلته چې کومې ادارې دي دا موږ ټول منو خو د قانون په دایره کې منو چې د پاکستان پوج د پاکستان ایسای د پاکستان امای د پاکستان پارلیمان د پاکستان نورې کومې ادارې دي چې هغه یې نه مني قانون نه مني په آئین باندې نه دي په قانون باندې نه دي موږ د دې آئین هېڅ ټکه نه ده اخیستې چې موږ به خامخا منو دا آئین دا آئین موږ به دا رقم نه منو دا آئین به و دې ټولو ته قابل قبول وي د دې آئین په لار به روان وي بیا به موږ بد کار کوو چې موږ به دا آئین نه منو د پاکستان پارلیمان یرغمال دی د پاکستان پارلیمان ناری وی چې د منظور پښتون تمام مطالبات برحق دی د پښتانه قوم سره ظلم سوی دی جبر سوی دی د پاکستان په پارلیمان کې د پاکستان وزیر خارجه ولاړیږي وای موږ نمک حرام یو افغانان نه دي نمک حرام موږ سلویش کالا دا افغانانو دلالی کرے دا دا ڈالور دا پارا مر سلویش کالا پر افغانانو باندی نکلی جیلی جات مسلط کری ولو دا ڈالور دا پارا دا پاکستان دا خاورسا و پیندو زلا اتا ساو مزایلو
دا افغانستان پر سرزمین باندې ومشتل په دیوالو کې ومشتل په کورو کې ومشتل په بازارو کې ومشتل د وینو رودونه پکې وبهیدل که سبا افغانستان پر پښو ودرېدی د چا سره لکه موږ چې د څونه زورور سره لاسونه پټ کړي دي دوی هم د زورور سره لاسونه پټ کړل دا خواسه اووه پنځوس زره اته سوه مزایل را خطا کړلو دلته د پاکستان په دیوالو کې ومشتل په ښارو کې ومشتل بیا به له پاکستان څو دیوالونه په لپورې پاتې شي بیا به له پاکستان څو انسانان په لپورې پاتې شي عزیزانو زتی پریشان کوم نه مولانا فضل الرحمن ون ورځ انټرویو ورکړه دا ټول کام دا ټول قبیل واورېدله مولانا محمد خان شیرانی د شلو کالو سا دغه مجلسونه کوي تاسو ټول اورېدلې دي چې په افغانستان کې چې کم فساد شروع دي دا د پاکستان پوج او د پاکستان آیا تای اما پای پوج رښتیا به نه وایو کمې رښتیا ولا بیا دوی د کرایې قاتلان لري بیا دوی دا په مرګ پېرې خدای مې وژلې آیا تای مې نه دي وژلې اما مې نه دي وژلې چې څوک پرې وژلې پروردګار الله چې پیدا کړی یو مرگ ژوند صحت نہ جوڑی پریشانی خوشحالی ٹول دا اللہ پر لاس کی دی من بدا اللہ بندگی کو بیری روبنا اویا کالا مجھتے زور دل دا دیر پر برداشت ژوند کری دی دیر و مجھتے دا عدم تشدد لارا شوالے دا دا عمل لارا شوالے دا نلت مجھ دل دا سرناستی ہو پا مجھتے دا شورستا دا فخر افغان خان شهید عبدالصمد خان اتکی و مشت درس را کړی دی و مشت فخر افغان باچا خان و مشت د امن د سولې د ښه ژوند د ښې زندګۍ درس را کړی دی نن چې موږ په کومه ژبه ګایېږو دا د باچا خان او د خان شهید ژبه ده په موږ کې عزیزانو منظور پښتون پنجیل باندې څه کیږي ټول نړۍ ته دا आवाज رسېدلې دي د دنیا ټول میډیا په دې غایې چې د منظور پښتون سره ظلم دی د پښتون قوم سره ظلم دی خو دلته د پاکستان بے شرمه بے حیا میډیا چې کوم ده دلته میډیا لکه کارخانه چلای د پښتون په وینو باندې دا د پیسو د پاره دا بے شرم میډیا د پوجان د میډیا د باندې هم دا بے شرم میډیا ما یو خبره ناوري نه باندې مر دې بے شرم میډیا ته وایو چې تاسو پر مور هم نه لا تاسو پر پلار هم نه Nurmula ba Nurmula Nurmula ba Nurmula Sharam karo haya karo Sharam karo haya karo Ye bashwa bashwa Ye bashwa bashwa Azizano La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ka ذاتی په جذباتو کې راولم خبر اشکارا ده پردا بادر لرا زمر استاسو د دې شار هر ورځ شل تر کسان دي دا غې خوای وچ ډوډه او شلم به خالق چلی را یو دې مارشا به و دې بشوځو و دې شنانو و دې بچانو ته ورکی مالای کی پیتای کی پر دې بادر باندې چې دې خلکو زما استاد وطن زما استاد تر پر نه شرمېږي نه به غیره تا شرمېږي نه پر دا ځای ولان زمر د کام خلک بیزت کوي یا دا غیر خاص چې زمر د کام خلک
ناروان دي ناجوړ اور سراي شذ اور سراي دینه صفدار درول دي دای میجر درول دي دای د کرنے د دروازه کرنل درول دي دای په خو باندې د خلک بی عزت کوي دای په خلک بیا وکي د خلکو سره تذکره واخی سیستم دې واخی بیا د خو سره پری اخی دای ماینان نه ساتلای زه مزدوری کوم د وطن ټول خلک مزدوری کوي دای په اندنګا بی عزت کوي دا ډیره له شرم خبره ده کچری دا کرنل کته عمل الله سبحانه نختي زمرستي ناروات کوت کدا بدای مول بوردو ودا کلا قبرت چنو تر حق ساته بر بوردو چنو چې دا توپه نه چل دا نه خبر لا تخصني دوام خبره می دا د عزیزان ور ور راځي سړی راته ودرید ول و مولوی سناوتی صاحب دا ایجنسیان اطلاع ورکلا چې پتاب چې د بولدا کسا سکوټر راوښتې دي تا وژنې بیا په هغه ماښام باندې هغه سکوټر ونیوې دلته یو بیا سلسله شروع کوي دلته بیا ته په مانو سلسله شروع کوي ارے بیا شرمانو په دا ته باندې په پټاو څلو تا نه ونیوي پر دا ته په پټاو ستان نه ونیوي پر مانو څلو په ما پټاو ستان نه ونیول دا کم زرای ولو چې تبلا له پر پای پاس باندې دي یو سکوټر ونیوي هغه زرای چې دلته استعمالول نو ته څه دی ولې نو استعمال دا یو پلان دی یو منصوبه ده د دې کام د دې قبیل د منتشر کې دوه د پارا دلته با مول بسار سره خلاصو ما ډیر وخت نه ریواله چې د دې خلکو منسوبې را روان دي ان ال سي چې کوم روان ده اوس ما نه ریواله چې ان ال سي دلته قبضه کوي دلته د وطن خلک ډیر پدې نه پېږي زلا که بشپړ لا کړپي دا وطن دور کول نه دي دا وطن دایدلته انرژي جوړي وځه خالق لنډران چلول دي ول مورات زمرد کوچانو تقریبا 15 پد ورځي ارتال روان ولو ولي روان ولو چې دې دروازه پوری بستر لا نه لا چولې بیا پر وطن باندې ظلم شروع کی دا کدی نو ته بستر وا چولا دا به موږ دې څنګه جوړا عزیزانو تار پر لرا ګرځي تار پر غد وطن لا ګرځي ان ال سي جوړي و ته شر زر کسان چې ما در لرا بیا بده دې وطن سره شر کسان ما در لرا مسکو چونکه زمونږ د ګرد کام د ګرد قبیل کاروبار ژوند زندگی څخه مدا هغه د بادر سره تړلې ده دا ظلم دا جبر دي نه کوي که دا ظلم دا جبر د غیب پر قرار او ساتي زما دې قسم پختای وي دا ټول کام اوردو دا تارونه بل ده سا دا چې نشکو په دا بازار کې به په کیلوګان خرڅو لکه دې چې د افغانستان کمبه دلته تللې لکه دې چې د افغانستان ټانګان دلته تلل لکه دې چې د افغانستان جازان دلته تلل دلته اوس ګاډر او پتري دې جوړ کړي تا چې شنو لوړدل تا ستا ټول اسیا په مشترا معلوم دي ستا ټول سیستم په مشترا معلوم دي او یا کال تا ناریو والے چې دا پاکستان د اسلام کلا ده دا پاکستان د اسلام کلا ده دا وو چې کرتاپور راداری جوړ کلا عمران خان خلزر اسد مدینه جوړو الله ته دې اعلان وکي وای دا پاکستان د سکانو مکه هوندا مدینه هوندا دا مجاویا کال په دی ویل چې دا د اسلام کلا دا مدینه جوړو نو ناری وي وای پاکستان د سکانو او د مکه هوندا مدینه هوندا لو مستا دا
د سکانو مکه او دا د سکانو مدینه او دې د سکانو قانون دا د سکانو ظلم و موږ ته منظور نه دی. موږ به ټول کار یو موټی جوړېږو. دا خو اسانه خبرې دي. دې خلکو چې یوه خبره درته وکړه د ټولو به بېشتان شک شک ودی. تاسو خبر نه یاست چې کله بې شرمي کمه بې حیايي دې خلکو په بلوچستان یونیورسټي کې زموږ کومې زنانې چې سکولونو کالجان وایي کمه بې شرمي یې کړې ده. یو پښتون سر نسي پورته کولی و بل پښتانه ته کتای نسي. موږ ته هغه بې شرمي هغه بې حیايي هغه بې ننګي یې کړې ده. زموږ د ټول پښتانه قام په عزت یې بازۍ کړې دي. دای ما تعین راشي دای ما ته مسلمان راشي چیرې ده؟ په دې ځای فلوس ترې ویلې ته خدای وویتېدې قرآن ووایې په دې فلوس ولاړه ویه و تاسو ته د مسلمانانو در معلومېږي په دې رایه د پاکستانیانو ده. دا کومه اپشي چې ده د اپشي فورس دی ورته وایي د دې رویه د مسلمانانو ده د دې رویه د موږ سره د پاکستان والي ده د دې ملیټري د دې آی اس آی د دې ام آی کومه رویه زموږ سره برابره ده. دی وایي زه دهشتګردان وم زه په دهشتګردانو پسې راوتلی یم زرګو رد الفساد مې کړی دی. دلته تر اوسه پورې موږ ته راوښیي چې دا یو دهشتګرد یو تخریبکار دلته د نیولی دی د سزا ورکړې ده. نیولې دي او پښتانه له کمیږي د ده لرګي ته پراته دي دلته ماته ګوري خدای ته وګورئ قرآن ته وګورئ لاسونه پر لوا اچوئ. یو قام یو یو قبیلې یو په دې وطن باندې چې هر بده راځي ځان به پر لکوو سیاست یدار چا خپل سیاست مبارک پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ عوامي نیشنل پارټۍ جمعیت علما اسلام دلته نوري پارټیان د مظلوم ولسي تاریخ په نامه پښتون قبایل جرګه نوري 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 دا چا خپل سیاست مبارک لیکن د پښتون قام د ننګ او مصالحې جنگ با موږ ټول په مشترکه په یو اتحاد په یو اتفاق باندې کوو. ودی ظالمانو ته ودی ظالمانو ته موږ دا وارنینګ ورکوو چې ژر تر ژره منظور پښتون رها کړئ. د منظور پښتون نه رها کېدل د پښتون قام سره بدنیتي ده. پښتون قام په داسې کندو باندې بندو وازو دراز نه دی نه هغه په دې باندې بیریږي نه ستا د جیلو څه بیریږي. بله خبره مې دا ده پر دوه تاریخه باندې دستر شهید افغان شهید ارمان لونی شهید کلین دی و تاسو ټولو ته خواست کو په دې کلین کې د موږ سره په لوی تعداد باندې شرکت وکړئ. قدمونه به سره اخو د خپل قام د خپل قبیل د خپل وطن چې کم ناتار موږ پر کوم باندې مسلط دی قومي ناتار دی قومي ناتار په کوم راګرځي په وطن کې چې کومه بدحالي ده دا په دې وطن په ځوانانو باندې کېږي. ګور مې ودان په ډېر شاټ په ډېر شاټ په ډېر